دا نن زه تاسو ته خپل پنج کنال سایټ ښیم. دا زموږ پنج کنال سایټ دی. د دې موږ 3 کنال کې لینډسکیپینګ کوو. دا پلانټس تاسو ته ټول ښکاري. که زموږ ملګري وښیي دا ډېر د پنجاب نه موږ راغوښتي دي په آډر باندې. دا تاسو وګورئ، دا ټول لینډسکیپینګ به کوو. دا 3 کنال لان دی، ټیک شوه. دې کې موږ دې سایټ ته سویمنګ پول سازو، ورسره دا به سیټینګ ایریا وي او ورسره به دلته موږ باربیکیو ایریا سازو. او بل دا تاسو ته دا ټریک ښکاري، دا تھرو آوټ به موږ دې کې دا واکینګ ټریکس سازو. بل دې کې موږ په دې لان کې نه دی 3 کنال لان کې چې کله ستاسو لان د کنال نه سیوا کیږي یا کنال وي نو هغې کې تاسو سپرینکلز لګولی شئ، ځکه چې هغې ته د اوبو ډېره زیاته مسله راځي. نو چې کله دا چمن دې ته د اوبو ضرورت راځي صرف به وال آن کوئ، سپرینکلز به خپله راوځي، دا چمن به خپله اوبه کېږي. نو چې کله هم تاسو د کنال یا کنال نه غټ لان وي سپرینکلز لازمي فټینګ تاسو کوئ. دې ټول لان کې دا اچول شوي دي. بل زه تاسو ته اوس دا بل ایریا ښیم. دا کنال یو دا ایریا ده، کنال دا دی. دا 2 کناله شو او ورسره 3 کنال دا لان شو ورسره جي. دا وګورئ، دا ورسره واکینګ ټریک دی. دلته به موږ یو پارټیشن لګو که ان کیس دلته څه فنکشن وي نو دلته دا پارټیشن تاسو کولاولی شئ، نو دا لان به مو ورسره یوځای کېږي جي. دا ورسره بل زموږ د کنال پروجیکټ دی. دا تاسو فرنٹ الیویشن د دې کتی شي، سی ان سی ورک شوی دی پکې.